په کابل کې د دریا په نوم یوې خصوصي اکاډمۍ څلوېښت تنه نارینه او ښځینه د مسلکي زده کړو تر بشپړولو وروسته فارغ کړل. په دغه اکاډمۍ کې د خیاطۍ، ګلدوزۍ او نقاشۍ تر څنګ نورې حرفوي زده کړې هم ورکول کېږي. د دریا اکاډمۍ مسؤلین وایي چې تر دې دمه هیڅ یوې دولتي او نادولتي ادارې د دوی مرسته نه ده کړې او په خپلو هڅو یې فعالیتونه روان ساتلي دي. پلان ما ایجاد 100 با فروشگاه در 100 شهر تجارتی دنیا است که هر فروشگاه ما میتونه که بیشتر از 5000 نفر شغل ایجاد بکنه، پس این در روند اقتصادی افغانستان خیلی موثر تمام میشه. بنابراین باید دولت در این قسمت هم روی ما همکاری های با سزای خود داشته باشه، چون که یگانه مشکل فعلی افغانستان شغل است و وظیفه است که مردم اکثرا بیکار هستند، که ما توسط کارهای صنعتی میتونیم که برای شغل ایجاد بکنیم. ما میخواهیم که برند کوچی را با مسابقه یک برند ملی و هویت ملی بتیمشه و سهیم شود در کارهای ما. په افغانستان کې د طالبانو له لورې د ښوونځیو او پوهنتونونو تر تړل کېدو وروسته ډېرو میرمنو حرفوي زده کړو ته مخه کړه. په دغو فارغینو کې داسې میرمنې هم سته چې د اقتصادي ستونزو په وجه غواړي د خیاطۍ مسلک ته ادامه ورکړي. ما از نقاشی فارغ شدیم و مشکل اقتصادی هم داریم، بخاطر امی از وقتی که مکتب بستر شد می نقاشی رو آوردیم، بخاطر که یک امزی نقاشی یک دستاورد داشته باشیم بریم. ما از رشته خیاطی برشکاری فارغ شدیم و می خواهیم که ایرا را پیش ببرم تا به یک جایی برسم و واقعا به خود افتخار میکنیم که بچون این جایی ما درس میخوانم و یک قدر پیش رفتیم و انشاءالله که همیشه ایران رو پیش میبرم. خب بلور تشنون که وایه چی تر چو نریوال پا افغانستان که پانگوانه و نکری او نریوال طولن او طالبان پا گرده ده دندو پرامنست کولو که یو زنگری میکانیزم جور نکری ده مسلکی کسان راتلون که بشه نسی. ده کار امور اجتماعی وزارت هیڅ نوه برنامه په لاس کې نه لري. دا نشید دی نه دی چې په هیواد کې اقتصادي بحران دی. که چیرې د ملګرو ملتونو موسسه او اسلامي امارات په دې کې رغنده خبرې اترې وکړي، بالاخره خصوصي سکتور ته دا امکانات برابر کړي چې دلته پانګونه وکړي، همداسې نړیوالو کمپنیو ته په افغانستان کې، نو بیا په صورت کې کېدلی شي چې ځوانانو ته کاریابي هم وشي او دوی د خپلې زده کړې په تجربو کې هم راونغاړي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې د طالبانو د واکمنېدو سره هم مهاله تر نیم میلیون زیاتو وګړو خپلې دندې له لاسه ورکړې. د نجونو پر مخ د ښوونځیو او کار تر بندیز وروسته هم ډیرو افغان میرمنو دندې بایللې او ځینو یې د اقتصادي ستونزو په وجه د خپلو علمي او اصلي څانګو خلاف د نورو دندو د موندلو په موخه مسلکي زده کړو ته مخه کړې ده. شمس آرین، امریکا ژغ.